نمبر 1 ډیټر ډیټر پوروړی بینه تلفظ کیږي زه د زیاتو ملګرو پوروړی یم I am dater from most of my friends I am dater from most of my friends casualty casualty مرګ ژوبله دوی زیاته مرګ ژوبله لرله They had lots of casualty They had lots of casualty hold on hold on صبر کول یا انتظار کوله ته باید 2 دقیقې صبر وکړې یا انتظار وکړې You must hold on 2 minutes You must hold on 2 minutes optional prayer optional prayer نفل مونځ یا نفل زه کله کله نفل مونځ کوم I offer optional prayer up in honor I offer optional prayer of in honor زه کله کله د نفل مونځ کوم of in on معنی ده کله نه کله how often ساعت تیروله how often ساعت تیروله راځئ ملګرو ساعت تیر کړو let's have a fun buddies let's have a fun buddies راځئ ملګرو ساعت تیر کړو یا خوند واخلو buddies ویل کېږي ملګري bombard bombard بمبار کوله د ځواکونو ټول ښار بمبار کړه The troops bombarded the entire city The troops bombarded the entire city troops ویل کېږي ځواکونه bombard بمباروله entire معنا ده ټول city ویل کېږي ښار ته cross cross د کراس معنا ده تیریدله لکه د یو ځای څخه بل ځای ته تیریدل لکه په سړک تیریدل دې ته ملګرو ویل کېږي کراس په انګلیسي کې په سړک باندې دلته په سړک باندې مه تیریږه دلته یعنی په سړک باندې مه وړه یا مه تیریږه don't cross on the road here don't cross on the road here civilians civilians عوام دا بم 15 عوام ووژله the bomb killed 5 civilians the bomb killed 5 civilians دغه چاودنې یا دغه بم 15 عوام ووژله dowry dowry ولوره تاسو څومره ولور غواړئ How much dowry do you want? How much dowry do you want? Investor investor پانګ اچونکی یا پانګوال ستا د خوښې پانګ اچونکی څوک ده Who is your favorite investor? Who is your favorite investor? Innocent بېګناه innocent بېګناه هغه یو بېګناه هلک ده He is an innocent boy He is an innocent boy
impatient impatient بے صبره څوک چې صبر نه کوي حوصله نه لري یا بې حوصلې وي هغې ته په انګلیسي کې وایي impatient impatient بې صبره کېږه ما یا بې حوصلې کېږه ما نو په انګلیسي کې به وایو don't be impatient don't be impatient doomsday doomsday د قیامت ورځ یا د آخرت ورځ یا وروستۍ ورځ د قیامت د ورځې لپاره ځان تیار کړه ځان آماده کړه prepare yourself for doomsday prepare yourself for doomsday diplomatic سیاسی په سیاسي موضوعاتو کې مداخله مکوه don't interfere in diplomatic issues don't interfere in diplomatic issues د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم هر چیرې چې یاست الله مو مل شه Thank you so much for watching.